الله تبارک و تعالی فرمائی یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. الله جل جلاله فرمائی اے مومنانو تاسو معاینت وغواړئ په صبر او په لمانځه سره ځکه چې الله ملګری د صابرانو ده. الله جل جلاله بیا فرمائی ولنجزین الذین صبروا اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. الله جل جلاله فرمائی موږ صابرانو لره دوه اجر ورکوو، یو د صبر بل د هغه چې دته صدمه رسېدلې ده. واصبروا ان الله مع الصابرین. الله جل جلاله فرمائی تاسې صبر کوئ زه د سره ملګری یم. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. او صابرانو ته اجر ورکول کیږي بغیر د حساب څخه. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اراد الله بعبده الخير عجل له عقبة في الدنيا واذا اراد بعبده الشر امسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې هر بنده ته چې الله جل جلاله د خیر اراده وکړي نو په دنیا کې الله په عذاب گرفتار کړي، او کوم بنده ته چې د شر اراده وکړي د دنیا عذاب ورڅخه منع کړي، د ګناه په وجه بیا چې ورځ د قیامت سي نو پر عذاب ورکوي. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تنصب الموازين يؤتي بأهل الصلاة فيوفون أجورهم بالموازين ويؤتى بأهل الصدقة فيوفون أجورهم بالموازين ويؤتى بأهل الحج فيوفون أجورهم بالموازين ويؤتى بأهل البلاء فلا تنصب لهم ميزان ولا ينشر لهم ديوان ويصب عليه الأجر صبا بغير حساب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د قیامت په ورځ چې د عدل ترازو ودرول سي نو د لمانځه والا، د خیرات والا، د حج والا د هر یو عمل په اندازه په مقدار ثواب ورکول کیږي، په خلاف د اهل البلا دلره د نه ترازو سته او نه عمل نامه بغیر د حساب ورکول کیږي.